د اسرایلو نسل وژنه باید ژر تر ژره ودرول شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخی د فلسطین د پرمختګونو په اړه په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي چې اسرایلو په فلسطین کې بشریت ضد کړنې، نسلي وژنې او جنګي جنایتونه ترسره کړي دي. عبدالقهار بلخی د سه شنبې په ورځ په ایکس پاڼه کې لیکلي چې د غزې په تړانګه کې د اوبو، خوړو، درملو او برېښنا پرې کول او د وحشي اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې د 133 ماشومانو او 105 ښځو په ګډون 104 ملکي وګړي شهیدانول او له 2000 زیات کسان ټپیانول او پر قصدي توګه د ملکي خلکو کورونه، جوماتونه، روغتونونه او امبولانسونه په نښه کول جنګي جنایت او د بشریت ضد جرم ګڼل کیږي. نوموړي زیاته کړې چې له ټولو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو په تېره بیا له اسلامي هیوادونو او ملګرو ملتونو څخه غواړو چې د سیهونیست رژیم د رواني نسل وژنې مخه ونیسي چې له بده مرغه د امریکا او ځینو اروپایي هیوادونو بشپړ ملاتړ ورسره دی. دا غږ په داسې حال کې شوی چې اسرائیلو د سه شنبې په ورځ له فلسطین سره د خپلې شخړې په 50 تاریخ کې تر ټولو سخت هوایي بریدونه کړي او د حماس له ګواښ سره سره یې د غزې تړانګه بمبار کړه او کورونه لوټي لوټي کړل. اسرائیلو د زور غچ ژمنه کړې هغه وخت یې وکړه چې د حماس جنګیالي د دوی ښارونو ته دننه شول او سړکونه یې ورته له مړو ډک کړل او اسرائیلو د خپل تاریخ تر ټولو وژونکی برید یاد کړ. دوی سلګونه زره احتیاطي ځواکونه رابللي او غزه یې چې د 2.3 میلیونه خلکو استوګنځای دی تر بشپړې محاصرې لاندې راوسته. اسرائیلي رسنۍ ویلي چې د حماس د شنبې ورځې په بریدونو کې د وژل شوو کسانو شمیر 900 ته رسېدلی چې ډېری ولسي وګړي په کورونو، سړکونو او ناسخونو کې پر ډزو وژل شوي دي. په لسګونه اسرائیلیان او نور بهرنیان غزې ته د یرغمل په توګه لیږدول او ځینې یې پر سړکونو نندارې ته وړاندې شوي دي. د غزې د روغتیا وزارت ویلي چې د اسرائیلو په ځوابي بریدونو کې لږ تر لږه 970 کسان وژل شوي او له 3000 ډیر نور ټپیان دي. هوایي بریدونه چې تر ټولو درانول د سه شنبې په شپه یې شدت پیدا کړ، ځمکه یې ولړزول او د سهار له هسکه یې لوګي او لمبې راپورته شوې. ملګرو ملتونو څرګنده کړي چې په غزه کې له 180,000 ډیر خلک بې کوره شوي چې ډیری یې په سړکونو او ښوونځیو کې راټول او بمبار هم د بیړنیو مرستو لارې بندې کړي دي.